بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو د سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام را ګرځوم. دوه ورځې سیاست خپرونه ده. په دې خپرونه کې کورنۍ او بهرنۍ پیښې څېړو. په کورنۍ برخه کې مو کابل ته د چین مرستیال ولسمشر سفر او د طالبانو ترمنځ اختلافاتو ته ځای ورکړی دی. په بهرنۍ برخه کې مو د ترکیې پارلماني ټاکنې څېړلې دي. لومړی افغانستان په تیره اونۍ کې د چین مرستیال ولسمشر لیوان چاو تیره اونۍ افغانستان ته یو سفر درلود. په دې درې ورځني سفر کې له افغانستان سره درې تړون لیکونه لاسلیک شول چې د امنیت، سوداګرۍ او اوسېدنې د کورونو په هکله وو. ښاغلي چاو د افغانستان او چین د ملګرتیا شپېتمې کلیزې د لمانځلې لپاره راغلی وو او دا د چین لوړ رتبه ترینه چارواکی وو چې د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې پیاوړې کړي. چین د افغانستان لپاره ځانګړی ځای لري، نو له دې مخې د ملي یووالي حکومت د نورو هیوادونو د چارواکیو په پرتله د چین مرستیال ولسمشر سفر جدي نیولی وو. د تیر اونۍ سه شنبې په ورځ نیمه رخصتي وه. ولسمشرۍ ماڼۍ ته ټولې لارې بندې شوې وې او ښار د نورو ورځو په پرتله تر ډېره فوجي څېره خپله کړې وه. په دې ورځ ولسمشر محمد اشرف غني له چینه یو میلمه درلود، نو له دې مخې یې امنیتي چمتووالي ته څو برابره زور ورکړی و. د چین مرستیال ولسمشر کابل ته راغلی وو تر څو له ولسمشر سره د امنیت، سوداګرۍ او حتی د پخلاینې د بهیر په هکله خبرې وکړي. په ملي والی حکومت کې د ډار او ویرې کچه لوړه ده، خو افغانستان ته د چین د مرستیال ولسمشر په راتګ سره دا کچه نوره هم لوړه شوه او دا لیدنه د افغان امنیتي ځواکونو په کلکه کلابندۍ کې ترسره شوې ده. د چین مرستیال ولسمشر کابل ته د سفر پر مهال ژمنه وکړه چې په کابل کې به د اوسېدنې 10,000 کورونه جوړوي او ټاکل شوې دا کورونه د امنیتي وژل شویو سرتیرو کورنیو ته ورکړل شي او له دې وروسته به د ملکي خدماتو پر کارکوونکو وویشل شي. د کابل دروازې به په داسې سکان چې چاودیدونکي توکي په ډاګه کوي سنبال شي او له دې سره به د سوداګرۍ په برخه کې هم پرمختګ وشي. کابل ته د ښاغلي چاو د سفر موخه همدا وه. هغه څه چې رسنیي شول روښانه نتیجه یې درلوده. دا مسله وه خو د افغانستان په هکله لید چینایانو ته ورګرځي او افغان حکومت له دې سفره ډېره هیله لري. افغانستان د شانګای امنیتي سیمه کې شتون لري او د چین ګاونډی هیواد دی. چین هڅه کوي تر څو سیمې پالنې او یوې داسې سیمې ته لاسرسی پیدا کړي چې ځانګړې وي او د شانګای سازمان نږدې د همدې موخې لپاره فعالیت او کار پیل کړی دی. چین د افغانستان لید هم امنیتي دی. افغانستان له بیکنګ غواړي تر څو د افغان سولې په برخه کې منځګړیتوب وکړي او چین له پاکستان سره ښې اړیکې لري. دواړه هیوادونه چین او پاکستان په ګډه سیمه ییز سیال لري چې هغه هند دی او د دې سیالۍ له امله د چین او پاکستان ترمنځ اړیکې پیاوړې شوې او دواړه هیوادونه یې په سیمه کې یو کړي دي. چین تر ټولو لویه پانګونه د آسیا په سویل کې په پاکستان کې کړې ده او په پاکستان کې د چین له 500 میلیارد ډالرو د ډېر لګښت پروژې په دې هیواد کې د بشپړېدو په حال کې دي. دا دوه هیوادونه له یوه بل سره په پوځي برخه او د وسلو په راکړه ورکړه کې هم سترې اړیکې لري او پاکستان له اوږدې مودې راهیسې د چین له کمونست حکومت سره پوځي اړیکې لري چې په سیمه کې نږدې بېسارې ښودل شوې. په پاکستان کې د چین نفوذ پانګونې اړخونو ته په کتو سره ډېرې دي او په دې ډول په پوځي برخه کې هم نږدې اړیکې لري چې د دې اړیکو کچه ډېره لوړه ده. دا اړیکې تر هغې کچې لوړې دي چې په پاکستان کې بي پیلوټ الوتکه نسکوره شوې او پاکستانیانو یې ټوټې او غورځېدلې الوتکه چین ته وسپارله. دا هغه الوتکه وه چې رادار یې نشي پیژندلی. دا الوتکه ځکه چین ته وسپارل شوه تر څو د دې ډول الوتکې د جوړولو هڅه وکړي. د پاکستان او چین اړیکې کله ناکله د واشنګټن او اسلام آباد ترمنځ د اړیکو د ترنګلتیا لامل هم شوي دي. او
اوس افغانستان دی نفوس ته زړه ښه کړی. افغان حکومت له چینایانو غواړي ترڅو دوی پر اسلام آباد فشار راوړي، ترڅو اسلام آباد اړ کړي چې پر طالبانو فشار راوړي او له افغان دولت سره خبرو ته کینی. کاپ په دې پوهیږي چې له دوی سره د افغانستان اړیکې چینی دي او د اسلام آباد او پیکینګ اړیکو ته نشي رسیدلی او افغانستان نشي کولی د چین لپاره د پاکستان ځایناستی شي. د چین لپاره د پاکستان ملګرتیا د افغانستان د ملګرتیا په پرتله ډیر اهمیت لري او دا ټکی افغان حکومت درک کړی او منلی دی. د افغانستان یوازینی تمه دا ده چې ترهګرۍ له امله چې کولی شي یوه مهال د چین لپاره هم ستونزې رامنځته کړي، له دې هیواد سره د اړیکې ټینګې کړي او له چین څخه وغواړي تر څو د ترهګرۍ په له منځه وړلو کې پر پاکستان فشار راوړي او دا هیواد اړ کړي چې له ترهګریزو ډلو سره له همکارۍ او مرستې لاس واخلي. د چین د بهرني سیاست د موخو د څیړنې له مخې له چین څخه د افغان هیله او تمه د خوښ باوري له مخې نه ده، بلکې دا برخه د چین په بهرني سیاست کې ځای لري او ملاتړ یې کیږي. د چین ډیری موخې او ستراتیژۍ د دې ښکارندوی کوي چې کمونیست حکومت په خپل شپږ لسیزې عمر په خپل بهرني سیاست کې ډیر له احتیاطه کار اخیستی دی. چین نور د تیر په څیر ګام نه پورته کوي. چینایانو نور له محدودي مشرۍ او اقتدار پالنې البته کاریزماتیک مایو څخه ډیر وطن نیولی دی. مبارزې او د مایو په درېیمې نړۍ کې دې تکی پر ځای د خپل بهرني سیاست په هڅه او لټه کې دی او په کراتو یې خپله ایدولوژي په نړیوالو مسایلو کې څنډې ته کړې ده. دا د دې لامل شوي تر څو چین اوس مهال هم په نړیوال سیاست کې له ځانه نرمښت وښیي او هغه پیښه چې په نړیوالو مسایلو کې رامنځته کیږي له نړیوال سیمه ییز او حتی د افغانستان د امنیت لپاره یې ګټه رسولې ده. د چین حکومت اوس مهال په دریو برخو کې په بیلابیلو مسایلو کې په امنیتي حالت کې کیل دی. لومړۍ برخه یې په چین کې د کورنیو ستونزو او امنیت په برخه کې ده. په دې برخه کې چینایان له بیلتون غوښتونکو یغوریانو او تپیتیانو سره په ستونزه کې دي او له دوی سره لاس او ګریوان دي. سیمه ییزې ستونزې د چین په ګټه نه دي او اوس مهال په سیمه کې روانه بنسټپالۍ په هیڅ ډول سره د چین لپاره د منلو وړ نه ده. له دې څخه د چین په سینګیانګ ایالت کې چینایي مسلمانان له حکومت سره ستونزې لري او دا د چین د کورنۍ امنیت لپاره ګواښ رامنځته کولی شي. اړینه دا ده چې د چین په یوه سیمه کې هغه ډله چې سر راپورته کوي وځپل شي تر څو د دې هیواد په نورو سیمو کې پاڅون کوونکي له سر پورته کولو ډډه وکړي. د چین لپاره کورنۍ امنیت او ملي ګټې تر ټولو مهمې دي. نو له دې مخې چین کولی شي پر پاکستان یو ډول فشار راوړي. د دواړو هیوادونو ترمنځ د 50 کیلومترۍ په اوږدوالي ګډه پوله کې او په سیمه کې د وسلې سوداګري د پولې شاوخوا ته د ترهګرۍ تګ راتګ کولی شي چې د چین لپاره ستونزې رامنځته کړي او دا ګواښ د افغانستان لپاره یو ښه فرصت رامنځته کړی دی. د چینایانو لپاره خپل امنیت او ملي ګټې تر ټولو مهمې دي. نو له دې مخې هیله مندي شتون لري چې چین به پر پاکستان فشار راوړي. د چین او پاکستان سره د 50 کیلومتره ګډې پولې پشتون او له دې هیواد سره د وسلو راکړه ورکړه او د وسله والو کسانو یوه بل هیواد ته د تګ راتګ ګواښ رامنځته کولی شي او دا د افغانستان لپاره د چین په مرسته کې ښه وخت دی. هغه دویمه برخه چې د چین لپاره یې ستونزې رامنځته کړې او د هیواد په کې ښکېل دی له روسیې، هند او ختیځ اسیا له هیوادونو سره پوله ییزې ستونزې دي. د تایوان، هانګ کانګ مسله هم څه ناڅه د بیلتون غوښتنې دوسیه ده او چین په دې ښه پوهیږي چې په سیمه ییزو مسایلو کې له ډیرو ستونزو سره مخ دی. چین په دې هم ښه پوهیږي چې د دې ټولو ستونزو ته په سخت ځواب او ګام پورته کونې سره ځواب نشي ورکولی. له ټولو بدتره دا ده چې چین په سیمه کې د امریکا له ګام پورته کونې او چلندونو څخه قهرجن دی. پیکینګ غواړي په سیمه کې خپلې چارې په خپله مخه وته بوزي او غواړي په خپله له خپلو ګاونډیو سره ستونزې
هواری کړي. خو دا هیواد له دې امله په خپلو پالنونو کې پاتې راغلی چې امریکا د تایوان او د چین نورو سیالو هیوادونو په مسله کې داخله دی او په دې برخه کې لاسوهنه کوي. د چین دولت د شوروي لړنګېدو او له سړې جګړې وروسته د څو اړخیزې جګړې او سیمې پالنې لپاره رامنځته شوی دی او اوس مهال تر ډیره د امریکا د لاسوهنې او مداخلې په مخنیوي کې ګټه درلودلې ده. تر څو په چین کې رامنځته شوی اوسنی حکومت په سیمه کې د امریکا د فعالیتونو د ودې مخنیوی وکړي. په شنګهای کې له روسیې سره ائتلاف د ایپیک او اس ان ادارو رامنځته کول د چینایانو له دې ډول برنامو او پلانونو څخه شمیرل کیږي. اوس هم چین غواړي تر څو د سیمې د مدیریت په برخه کې رغنده رول ولوبوي او له شک پرته د افغانستان دوسیه یا مسله له ستونزو ډکه او د ډیر کار وړ مسله ښودل کیږي او چینایان هم غواړي تر څو په دې مسله کې لوی او لوړ لاس ولري. افغانستان د شنګهای په سازمان کې غړیتوب په لور روان دی او د چین مرستیال ولسمشر هم کابل ته د سفر پر مهال د ملي یووالي حکومت له اجرې رئیس څخه وغوښتل تر څو په چین کې د شنګهای په ناستو کې ګډون وکړي. د شنګهای سازمان د سیمه ییزو ستونزو د مخنیوي په مخه د چین لپاره یوه وسیله ده. د چین د ملي امنیت په صنعت کې یاد شوي ګواښونه ډېر پیاوړي په پام کې نیول شوي دي. پولیټ بورو یا د کمونیست ګوند 15 کسیزه شورا په دې صنعت کې د ملي امنیت تصویب کړي چې باید په چین کې د ګواښ برخه پیاوړي شي او د دې ګواښونو د شنډولو لپاره باید ډېرې هڅې وشي. هغه ګواښونه چې په چین کې د کمونیست حکومت د دې هیواد ځمکني بشپړتیا سیمه ییزو جګړې پیاوړتیا او د امریکا پر وړاندې په سیمه ییزه کچه کې د چین پرمختګ ګواښي او چین د دې ټولو برخو کې د پرمختګ لپاره اړ دی تر څو له سیمه ییزو هیوادونو سره لاس یو کړي او د دې ګواښونو ودې ته اجازه ورنه کړي. د چینایانو لپاره دریم ګواښ په نړیوالو مسایلو کې د چین له رول سره تړلی دی. پیکینګ د خپلې بهرنۍ ستراتیژۍ په برخه کې هڅې کوي تر څو داسې یوه پالیسي رامنځته کړي تر څو دا هیواد د نړۍ د لویو هیوادونو په کړۍ کې راولي. پیکینګ په خپل بهرنۍ سیاست په ستراتیژۍ کې هڅه کوي تر څو په نړیواله کچه او نړیوالو مسایلو کې ځان ته داسې یو ځای پیدا کړي چې وکولی شي د لویو هیوادونو په لیکو کې ځانګړی ځای خپل کړي او وکولی شي په نړۍ والو پریکړو کې د یو مهم هیواد په توګه وټاکي. چینایان وایي پوځي او اقتصادي امکانات کولی شي د یو هیواد لپاره دا ډول یوه لاره هواره کړي او دوی دا امکانات لري، خو یوازې امریکا او جاپان د دوی پر وړاندې ستونزې رامنځته کړي او لاره یې ډب کړې ده. د چین ملي امنیت کمیسیون په ډاګه کړي چې دوی په فعاله توګه په سیمه ییزو او نړیوالو مسایلو کې ګډون ته لیواله دي. د چین ملي امنیت پسند کې چې په 2012 کال کې رامنځته شوی و پر نړیوالې سولې له سیمه ییزو هیوادونو سره پر اقتصادي او پوځي اړیکو ټینګار شوی او د چین پوځ دنده په نړیواله کچه د سولې ټینګښت ښودل شوې ده او د دوی سیمه ییزې پالیسي او سیاست هم په دې لاره روان دی. دا ډول امکاناتو له چین دا غواړي تر څو په سیمه ییزو مسایلو کې لاسوهنه او مداخله وکړي او د چین بهرنۍ سیاست دا هیواد اړ کوي تر څو د سیمې په امنیت، اقتصادي ودې او نورو مسایلو کې رغنده رول ولوبوي. د شنګهای، اپک، اساان، پریکس، سیگا په سازمانونو د ایران اټومي پلان او سوریې په مسله کې د چین رول په ښه توګه دا وښوده چې چینایانو د خپل سند له مخې په ښه توګه په دې سند عمل کړی او په همدې لاره روان دی او اوس غواړي د افغانستان په مسله کې هم خپل رول ولوبوي. دا له وړاندې هڅې د افغانستان د امنیت او سولې لپاره تر ډیره ګټورې دي. که چیرې د نورو هیوادونو نو د ګټو له مخې د افغانستان د مدیریت هڅې روانې وي او د ملي یووالي حکومت برخه لرونکي وکولی شي لږ او هڅه لږ او څه د بهرني سیاست یوه برخه وګرځي، د هیواد لپاره به ډېر ګټور وي. خو دا هغه مهال شونې ده چې د ملي یووالي حکومت په دوو برخو کې تیر یو کلن اختلافات له منځه لاړ شي او د پخواني حکومت پر پلونو پل کېنښودل شي. د ملا منصور مخالفو وسلوالو تیره اونۍ په فراه ولایت کې خپل شتون اعلان کړ. د تیرې دوشنبه په ورځ د طالبانو دوهمې ډلې شتون څرګند شو او د دې ډلې له منځه بله ډله ووتله. په فراه ولایت کې د وسلوالو طالبانو ځینې مشران او قمندانان سره راټول شول او خپله نوې مشري او ډله یې اعلان کړه. ملا رسول د دې ډلې مشر وټاکل شو. د درې پوځي مرستیالان لري: ملا باز محمد حارث، شیر محمد اخونزاده او منصور دادله.
د ده مرستیالان دي. ملا رسول یو سیاسي مرستیال هم لري او ملا منان نیازی یې په دې څوکۍ ټاکلی دی. د ملا محمد عمر مړینه د طالبانو ترمنځ د درد رامنځته کولو لامل وګرځېده. د دې لپاره خو ښه دا وه چې د ملا عمر مړینه په ډګه شوې نه وای او کیدای شول چې د ده هغه انځورونه هم پر دوی تر څو کلونو حکومت کړی وای. د ملا عمر د مړینې له اعلان وروسته د کویټې شورا د قطر دفتر او د جګړې په ډګر کې د یو شمېر قمندانانو ترمنځ اختلافات د وړاندوینې وړ و. په ځانګړې توګه کله چې ملا منصور د طالبان له غوښتنې پرته اعلان وکړ چې دی نور د طالبانو مشر او د ملا محمد عمر ځایناستی دی او ملا منصور دادالله د ده پر وړاندې غږ پورته کړ چې اختر منصور د دوی لپاره مشروعیت نه لري او دی د پاکستان استخباراتي ادارې ISI لاسپوڅی دی. د مخالفینو دا ډله تر یوې مودې په تمه پاتې شو او تیره اونۍ یې په فرا ولایت کې د خپل جوړښت اعلان وکړ، خو تر اوسه هم د طالبانو د ویش په هکله کوم تحلیل شتون نلری او حکومت هم نشی کولای لدی پیخی هر کلی وکړي او دا یو ترلاسه شوی فرصت وګڼي او نشی کولای چې دا د پاکستان لوري د نوی ډرامې پیل وبولي. په تیری وکال کې له ملا عمر څخه د پاتې شویو کسانو پر وړاندې د ستونزو لپاره ډیری هڅې وشوې. د داعش ډله د یو څه مودې لپاره ګواښونکي وښودل شوه او حکومت هم اعلان وکړ چې داعش له ګواښه ډکه یوه ترهګریزه ډله ده، خو وایي چې دا داعش هماغه د وسلوالو طالبانو له لورې رامنځته شوي وسلوال کسان دي چې اوس یې د اسلام آباد په مرسته او ملاتړ څیره بدله کړې او د خپل بیرغ رنګ یې له سپینه تور کړی دی. اوس مهال دوهمه ډله د راڅرګندېدو په حال کې ده. دا هغه ډله ده چې ځان د جګړې په ډګر کې د طالبانو د جنګیالیو ملاتړي او استازي بولي او ادعا کوي چې د طالبانو لوړ پوړي چارواکي او مشران د دوی ملاتړي دي. دا ډله د ملا منصور مشي نامشرو بولي، وایي چې ملا منصور د طالبانو ترمنځ هیڅ ډول ځای ځای کې نه لري. په نیمروز ولایت کې د طالبانو پخواني ولي ملا رسول د دې نوې ډلې د مشر په توګه ټاکل شوی دی. د ویلي د ملا منصور له ډلې د دوی بیلتون د دې لامل دی چې د ملا منصور ډله له امریکایانو سره اړیکې لري او طالبان یې څنډې ته کړي دي. تر اوسه د دې ډلې د واکمنۍ کچه نه ده په ډاګه شوې او دا هم نامعلومه ده چې د طالبانو څومره جنګیالي له دې ډلې سره یو ځای دي. افغان حکومت هم نور پله حوصله له لاسه ورکړې ده. د پاکستان له لورې د سولې په هکله بېلابېل ډوله مسیجونه رارسېږي. د پاکستان لومړي وزیر ډېر عمر لرونکي سلاحکار سرتاج عزیز د تیری اونۍ په لومړیو کې وویل افغان حکومت باید دا په ډاګه کړي چې دوی له طالبانو سره څه کوي، له دوی سره د سولې پلویان دي او که جګړه کوي. ده د ملامتیا ډول پټۍ د افغان حکومت پر اوږو اچولی. ویلي دي دوی له طالبانو سره د پخلاینې خبرو لپاره د لارې هوارولو ته چمتو دي. له دې مسلې دوه ورځې وروسته کله چې د طالبانو نوې ډلې د شتون اعلان وکړ، سرتاج عزیز وویل په افغانستان کې د سولې په هکله مناسب وخت نه دی او باید په دې برخه کې ټولې افغان ډلې یوې هوکړې ته سره ورسیږي تر څو د پخلاینې خبرې نتیجه وکړي. دا د دې ښکارندوی کوي چې طالبان د جګړې ډګر ته ورګرځېدلي او د اوس لپاره د پخلاینې کوم څرک نه لیږي. د داعش راڅرګندېدل او د طالبانو د دوهمې ډلې له لورې د شتون اعلان افغان حکومت په څلور لاره کې درولی. افغان حکومت په دې نه پوهېږي چې پاکستان له کومې لارې د پخلاینې خبرو ته راځي او اوس د وسلوالو مخالفینو بتې هم پنځه برابره شوي دي. د ملا منصور طالبان، د ملا رسول طالبان، داعش، حقانی او یو څه هم د حکمتیار په مشرۍ وسلوال. افغان حکومت به له دې ډلو له کومو سره د سولې خبرې کوي؟ آیا له یوې خوا سره د پخلاینې خبرې به ګټورې وي او د افغان حکومت د وسلوالو مخالفینو په څو ډلو ویشل د پاکستان لپاره څومره ګټورې پایلې درلودلی شي او دا هېواد به له دې ډلو په راتلونکي کې څه ډول ګټه پورته کوي؟ دا ټولې هغه پوښتنې دي چې افغان حکومت یې په ځواب ویلو کې پاتې راغلی. نو له دې مخې افغان حکومت اوس مهال یوازې د جګړې د ډګر په فکر کې دی او د پاکستان له لوري د سولې له خبرو زړه توری شوی دی.
لبل خو لا یو کال رئیس په حکومت کې دیننه هم ولشتون نه لري او کدای شي د سرتا جزیز د سرګندونو مخه هم د ملي والی په حکومت کې د اختلافات لمنځه وړل وي. په ځینو برخو کې له وسلوالو طالبانو سره د پخلاینې خبرو په حق له بلس مشر او اجرایي رئیس په خپلو کې سره اختلافات لري او کدای شي د سولې د ټینګښت په هکله د پاکستان د غوښتنو په تړاو د حکومت د دوه ډلو ترمنځ اختلافات شتون ولري. له حکومت وتلې ځینې ډلې هم د ښاغلي اشرف غني له دری سره همغږي نه دي. دوی د ملي یووالي حکومت په لومړیو ورځو کې له پاکستان سره د اشرف غني پر ډېرې نږدېوالي نیوکه کوي او دا هغه کسان دي چې اوس هم د پخواني ولسمشر شاوخوا ته پراته دي او د دوی په محوریت خپل هویت په ډاګه کوي. خو د حکومت په اند دا ډله ستونزې رامنځته کوي. ښاغلي عبدالله په کراتو دا ډله غندلې ویلي دي دا ډله د حکومت د کمزوري کولو هڅې کوي او غواړي تر څو دا حکومت تر رانسکور شي. همدا تیره اونۍ وه چې اجرایي رئیس د لویې جرګې په هکله خپل اندېښنه څرګنده کړه. ویلي دي کیدای شي د اوسني حکومت د دوام لپاره ځینې پریکړې وشي. ښاغلی عبدالله دا لویه جرګه یوازې د سیاسي هوکړې او د ملي یووالي حکومت د مشرانو ترمنځ د پریکړې له مخې بولي. له دې موضوعاتو داسې ښکاري چې د ملي یووالي حکومت په خپله دننه کې له ستونزو او نیمګړتیاوو سره مخ دی، څرنګه چې افغان حکومت د پاکستان او وسلوالو طالبانو له لوري له بېلابېلو اړخونو څخه په اندېښنه کې دی او شک پرې لري. د اسلام آباد پلوي ډلې هم پر افغان حکومت نیوکې کوي. وایي د ملي یووالي په حکومت کې یووالی شتون نه لري، د دوی لپاره هم د کابل لپاره یو واحد ور نشته. اوس هم په تیره اونۍ کې رامنځته شوې بهرنۍ پیښې. په ترکیه کې د پارلماني ټاکنو شپږویشتم پړاو پایلې له تمې پرته وې. د دې هېواد حاکم عدالت او پرمختګ ګوند چې پنځه میاشتې وړاندې په ټاکنو کې بریالی نه شو، ویې کولای شول په دې ټاکنو کې ډېر رایې خپلې کړي او له ځانه یو حکومت رامنځته کړي. دا ځل د پارلمان د 216 څوکیو څخه تیر شوی او 311 څوکۍ ترلاسه کړي دي. د ترکیې پارلمان ټولې 1550 څوکۍ لري، نو له دې مخې د ترکیې حکومت چې له 2003 کال راهیسې واکمني یې پیل شوې او تر اوسه دوام لري بیا به هم واک د دوی په لاس کې وي. خو دا بریا نیمګړې ده، له دې سره چې د ګوند ډېری رایې خپلې کړي دي خو خپلو موخو ته د رسېدو په موخه یې بشپړې رایې نه دي ترلاسه کړي. پنځه میاشتې وړاندې کله چې ترکان د رای ورکولو صندوق ته لاړل، نو د ترکیې ولسمشر او د عدالت او پرمختیا ګوند بنسټ ایښودونکی رجب طیب اردوغان تمه درلوده تر څو په غوڅه اکثریت سره څوکۍ ترلاسه کړي، تر څو د دې لارې وکولی شي په اساسي قانون کې د بدلون راوستلو لپاره لاره هواره کړي. خو سږ کال په سرلي ټاکنو اردوغان یې ناهیلی کړ. هغه یوازې په اساسي قانون کې بدلون راوستل نه، بلکې د حکومت رامنځته کولو لپاره یې هم پوره رایې ترلاسه نه کړې او د عدالت او پرمختیا ګوند د قدرت ساتلو وړتیا یې هم د لاسه ورکړه. عدالت او پرمختیا ګوند د ترکیې جرګې یوازې 215 څوکۍ ترلاسه کړې، په داسې حال کې چې د حکومت جوړولو لپاره باید 216 څوکۍ په لاس کې ولري. د ترکیې څلور اصلي ګوندونه هم د ائتلافي حکومت جوړولو پر سر هم کومې هوکړې ته ونه رسېدل او تیره یکشنبه د نومبر په لومړۍ نیټه د دوهم پړاو ټاکنو نیټه یې وټاکل شوه، چې په دې ټاکنو کې د عدالت او پرمختیا ګوند د فکر کولو څخه لرې وتوانېد چې د ترکیې ولسي جرګې 311 څوکۍ ترلاسه کړي او اوغلو یو ځل بیا وتوند چې لومړی وزیر شي او حکومت رامنځته کړي. په دې ټاکنو کې د خلک جمهوري غوښتونکي ګوند د سکولار ګوند چې بنسټ ایښودونکی یې مصطفی کمال اتاترک او د عدالت او پرمختیایي اسلام پاله ګوند د اصلي سیالانو څخه شمیرل کیږي، د تیرو ټاکنو په پرتله یوازې 2 څوکۍ زیات ترلاسه کړي او 1350 څوکۍ خوند شو. خو د ملي حرکت ګوند او خلک دیموکراتیک ګوند چې د ترکیې کردانو پورې تړلي دي، د تیرو ټاکنو څخه هم کمې رایې ترلاسه کړي او د لاسات للی رایې د عدالت او پرمختیا اسلام پاله ګوند ته ورغله او یو ځل بیا بریالی شو. اردوغان یوازې کولی شي حکومت رامنځته کړي، خو هغه اوس هم خپلې اساسي غوښتنې ته چې اساسي قانون کې بدلون راوستل دي نه در رسیدلی. هغه غواړي چې د ترکیې نظام د پارلماني څخه ریاستي ته بدل کړي، نو ځکه یې پریکړه کړې ده چې د ترکیې ولسمشر شي. په همدې حال کې د ترکیې اوسنۍ پارلماني نظام کې اردوغان اوس هم ډېری اجرایي کارونه ترسره کوي او لومړی وزیر چې د اردوغان له ګوند څخه شمیرل کیږي عملي توګه ډیر واکونه ولسمشر ته ورکړي دي.
په وروستیو ټاکنو کې د اردوغان له رول څخه په دې بهیر کې د ترکیې سیاسي څارونکو له شتون څخه نیوکه وه. هغه تورن شو چې د ولسمشرۍ له آدرسه غواړي د خپل ګوند لپاره کار وکړي تر څو په ټاکنو کې بریالی شي. رجب طیب اردوغان چې 15 میاشتو وخت درلود وتوانېد د ټاکنو پایله د خپل ځان په ګټه تمامه کړي. ډیری څارونکي د عدالت او پرمختیا اسلام پاله ګوند د دې هیواد په 26 پړاو ټاکنو کې بریالیتوب تاوتریخوالی لامل بولي. په دې 15 میاشتو کې د پی کی کی او د ترکیې ځواکونو ترمنځ جدي نښتې رامنځته شوي. په انقره کې د بمونو چاودنه د خلق دیموکراتیک ګوند دفترونو وتړل شول او دفترونو ته یې اور واچول شو. د کردانو له نظره د دوی پر وړاندې په رسنیو باندې هم بندیز ولګول شو او د ترکیې دننه نښتې او نامنۍ زیاتې شوې. اردوغان د دې زیاتو نامنیو په لړ کې له خلکو څخه وغوښتل تر څو په خپل ګوند باندې باور وکړي او که هغه ګوند رایې ترلاسه کړي د ترکیې امنیت او ثبات به تامین کړي. د ترکیې خلک چې په تیرو میاشتو کې د تیرو نامنیو تجربه لیدلې وه او د بل لوري د منځنۍ آسیا سیمې کړکېچونه لکه د سوریې او عراق له حالاتو څخه وډار شول خپل سیال ګوند یې ورشا کړه او یو ځل بیا یې د عدالت او پرمختیا ګوند وټاکه. په همدې ترتیب سره داسې لیدل کېږي چې د ترکیې خلکو د ترکیې امنیت او ثبات یې ټاکلی دی، نه دا چې په خپله خوښه یې د خوښې وړ ګوند ته رایې ورکړي وي. په هر صورت اوس مهال د اردوغان ګوند د ترکیې ټاکنو ګټونکی شو او نن دې ټول په دې اند دی چې په ترکیه کې یو ځل نامنۍ پیدا کېدل او د اردوغان ژمنې کول د ده ګوند د بریالیتوب لامل شوی دی. د دغو سربیره اردوغان د ترکیې اساسي قانون کې بدلون راوستلو اوږده لاره هم پر مخ لري. هغه اړ دی چې ټول ګوندونه دې ته چمتو کړي تر څو په اساسي قانون کې بدلون راولي او د دې په لټه کې دی تر څو د پارلماني نظام له ریاستي نظام ته بدل کړي. او اردوغان دغه کار د ترکیې په سنتي ټولنه کې کوم اسانه کار هم نه دی. دو ورځې سیاست خپرونې قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو د دې اونۍ خپرونې وروستۍ شیبو ته راورسېدو. تر بلې اونۍ چې یو ځل بیا ساسو درانه چوپړ ته حاضرېږم. تاسو ټول پروي او بښونکي خدای سپارم. بریالي اوسئ.